کارون ته چې د ټولې خزانې کړلې واپس فرعون د خم تباه کړو خپل دریاب کې په خپل اس او یوازې د مور په تخته باندې پرېښودي شیدات له د په یو لحظه جنت کړلو تس نس یوازې د مور په تخته باندې پرېښودي شیدات له د په یو لحظه جنت کړلو تس نس او په ژوند د په کم عمر باندې پوخه کړلو خدایه محبوبه سې کمکل غږوي د ژوند جرس أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته د ټولو ډېره زیاته مننه او د رحمت شاهکار صاحب ته د هغه په واده باندې مبارکي وایم او ډېر زیاته مشران ناست دي ټیم ډېر نه اخلم څه شعرونه ویم چې ستا د حسن خو مثال نه پیدا کېږي جوهر زمان حاجي صاحب ستا د حسن خو مثال نه پیدا کېږي تا به هېر کړمه نه سوال نه پیدا کېږي ستا د حسن خو مثال نه پیدا کېږي او تا به هېر کړمه نه سوال نه پیدا کېږي بزرګان چې د دین څو پورې ژوندي وي په دې ځمکه به د جال نه پیدا کېږي بزرګان چې د دین څو پورې ژوندي وي په دې ځمکه به د جال نه پیدا کېږي او دا مولا نه په مذهب پسې بد وایې زما به تا سره جنجال نه پیدا کېږي دا مولا نه په مذهب پسې بد وایې زما به تا سره جنجال نه پیدا کېږي او زه پیدا شومه که نه پروا مې نشته خو دا ستا د لاس رومال نه پیدا کېږي زه پیدا شومه که نه پروا مې نشته خو دا ستا د لاس رومال نه پیدا کېږي پښتانه دې تر مثاله پورې لاړ شي خو محبوبه ورک مشال نه پیدا کېږي یو نظم به ووایم چې په قسمونو سالار صاحب په قسمونو مخلوقات دې پیدا کړي پرښتې دې د نوره جوړې کړې تا خپل نور په هر انسان کې دی پوکلې حیوانات یې په زرګونو پیدا کړې تا چې خورې د خپل نوره جوړې کړې ژوندي خلک دې اسمان ته خېجولې ته خو کن په یکن رب یې زه بنده یم ستا په امر باندې وګوره زنده یم چې ستا شکر پیدا کړم جبه راکړه یو صفت راکړې د خپل تعریف پیدا کړه کائنات کې د روح وپوکلو تور کې خر زنده او خر مرده باندې قادر یې ته په خر صفت د خر سره به خر زنده او خر مرده باندې قادر یې ستا قدرت هر ذره ذره کې ښکاري ته اوبه دې په هوا کې ودرولې تا د ځمکې نه دایرې راتاوې کړې ته خالق یې ته مالک یې ته مولا یې ته په هر صفت د هر څه نه بالا یې ته الله یې ته الله یې ته الله یې ته خالق یې ته مالک یې ته مولا یې ته په هر صفت د هر څه نه بالا یې ته الله یې ته الله یې ته الله یې ستا زرګونه او بشمیر ستا د علم خد معلوم نه دی مالکه ستا د رزق ورکړه ډېره د بې درېغه اسمانونه دې په څو قسمه پیدا کړل اکبر الله ستا د علم خد معلوم نه دی مالکه ستا د رزق ورکړه ډېره د بې درېغه اسمانونه دې په څو قسمه پیدا کړل ته واحد یې ته یکته یې ته مولا یې ستا زرګونه او بې شمېره مخلوقات دي په هوا اوبو په ځمکه کې خیاط دي یو بنده او بل ستا ذات په پاتې کېږي نور دا هر څه به په یو ورځ ختمېږي لکه غر چې شو فرعون په رودینل کې څومره زور دی اچولی و بابل کې تا شعور دی خر بشر ته وربخلې تا کتاب د راه راست یې رالیږلې څومره علم دی په دې کې رابخلې د نبي اخر زمان له برکته زما جبه کړه ګویا له خپل صفته ما محبوب دی په سنا کړه سناخوان چې خمیش مې بخوره دغه بیان چې خمیش مې